لنډی کوتل کې یو داسې واقعه مخې ته راغلی ده چې یو ډیر ښایسته هلک دوه کسانو په زور رانیولې بدکاري ورسره کړې ده. دا ویډیو تاسو سره شریکوم ځکه چې ویډیو یې هم په سوشل میډیا باندې راغلی ده او اوس یې مور پلار څه وایي د هغوی خبرې هم در سره شریکوم. نو موږ سره تر اخره پاتې شئ. درنو قدرمنو دوستانو او د پښتو پوسټ چینل مینوالو، دا واقعه چې په پاړه چینار کې شوې ده چې یو دوه خپلو ملګرو یو بل کشر ملګری رانیولی دی، ناروا زیاتی ورسره کړې دی. بیا یې کوشش کولو چې هغه ووجني خو هغه ترېنه په تېښته بریالی شوی دی. چې کله کور ته رسېدلی نو سا و چې مور پلار ترې پوښتنه کړې ده چې ولې دومره په منډه منډه راغلی. نو هغه ورته ویلي چې پلانکي او پلانکي کوشش کولو چې ما سره بدکاري وکړي خو زه ترېنه راوتښتېدم، حالان کې د سره یې بدکاري کړې ده او دا د هغې نه وروسته بیا تښتېدلی دی. نو درنو دوستانو هغوی هم اف آی آر درج کړی دی، پولیسو ته خپل فریاد وړاندې کړی دی. خو د افسوس خبره ده چې تر اوسه پورې دغه قاتلان نه دي نیول شوي، یعنې دغه ظالمان نه دي نیول شوي. او که وکتل شي نو که داسې ظالمان ونیول شي بیا هم څو ورځې پس راخلاصېږي، نو حکومت ته پکار دي چې د دې باره کې سنجیده واوسي او داسې خلکو ته سخته سزا ورکړي. دا واقعه ډېره افسوسناکه ده. غوښتل مې چې تاسو سره شریکه کړو. نو زموږ چینل پښتو پوسټ هم سبسکرایب کړئ چې زموږ راتلونکي معلومات او ویډیوګانې هم تاسو ته پوښ در ورسي. ستاسو ټولو یو ځل بیا ډېره مننه.